زما د زنی د میانس کې پروت او طبیعت ډیر زیات تکلیف هو کله به سر لاندې کو او کله به سر مبارک بره کو او د یو سرمنی یو لوټګی و هغه د اوبو وه یکې به لاس مبارک کېښود په ځان به یې راخ کو ان للموت سکرات مې د الله رسوله بیماری سخته ده وایشي دیو جن سخت ده چې ثواب ډبل دی اجر زیات دی او چې زما نورو خلقو لم تسلی شي مرگ نمخ کی بیماری تب از تب آوا تو جد خوٹ کے رہ راسے باہر کے بیمار سیلی تے ڈڑا والے وا آو دیکھے دما رو را گئے عبد الرحمن بیدی ہے سوا کو لاس کے وسرم میں سوا کو نو رسول اللہ مبارک دا سے پشوق پتاو کتھل زه پوه شوم مې الله رسول مې سواک دم زړه کېږي وی سر مبارکي وړکو چې و نو ما هغه مې سواک د هغه نه راواغېست نو لږ کلکو مې الله رسوله نرمې کم وی وی فرمایل چې او نو ما خپله خوله کې په غاښونه کېښودل او پوست مې کړ رسول الله مبارک له مې ورکړ وی داسې مې سواکې ومږه ښکلې چې دمره ښایسته مې سواکې چې دنه ومږلې بے مال راکو نو عائشہ بی بی وی وی زر ماو مگا چی در رسول اللہ مبارک در خلی مبارک لاری ور پوری دی وی زاغ بختور خدم چی اخیر وقتی زمو در رسول اللہ مبارک لاری خدای او زکڑی دی دوران کے سویتی لکلی پا غصائی سے گبرا کی جبریل علیہ السلام اجازت گوختو دا غلی کلی عائشہ جبریل راغی جبریل علیہ السلام و توی ما سر یو فرشتر آغلی دا چی آغا اسمان نا پڑھون بی در آغلی دا دینا مخ کے آغا اسمان نا ندر آغلی اجازت غوانی وی داخل دیش ام داخل شو آ فرشتر و توی چی زخور آغلی ما اللہ تعالی اختیار در کردی دی دنیا جن دیخ وقت که اللہ لزی دنیا دے خواہ دا کہ اللہ ملاقات دے خواہ دے اس پیغمبر لا دا یو قانون دے چے اللہ پیغمبر لا دا مرگ وقت اختیار ورکے دا دا غیو عزت نہیں نور پیغمبر تا چے بے خدای لدے کہ دنیا پیغمبر پا دنیا بیا سکے رسول اللہ مبارک حضرت جبریل تا دا سنے گو کتن دا مشورے پتو گا مرگرے دیکھن آسے وطیو کتن تو جبریل علیہ السلام ہوتا ہوئی کہ اختیار خطا اللہ در کو ان اللہ یتشوق الی لقائک خدای پاکستان ملاقات تیرے شوق کے دین ہو اس کو خد اخبل رسول اللہ مبارک فرمائے اللہم الرفیق الاعلا اے اللہ تزما لوئی مرگرے وی دا پویشم چی اختیار ملو شو منگی اغوخ نکلو او اللہ خواخ کرو او فرشتی توی امزل امریکا کار دا چالو کا ایسے بی بی فرمائی نور پوی نشو دا نیمایات اولست اشہدو ان لا الہ الا اللہ ان للموت سکرات ادا کتا مبارک اسمان تو چیتا کلو اللهم رفيق الأعلى اللهم على الذين أنعم الله عليهم من الصديقين والنبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا فإذا قلت مبارك وجدك لا يو خشبو بما سوسك نور بوين شو لا اسم مبارك يخجدك روح لا صحابو تا جی پتب لگے بس صحابو بند حیبت شو حضرت علیو بیوش شو او بیوش دے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ چاڑا شو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دماغ اٹھو او دنگ او تورے واغش تو جمعات کی ادرے
منافقان وی چی رسول اللہ مبارک وفات شوی دے اگا وفات نرے ادھا اللہ ملاقات لتلے دے لکس ان کی موسیٰ علیہ السلام کو ہی تور تا اللہ ملاقات لتلے اور عزیب او کم منافقین چی وی چی رسول اللہ مبارک وفات دے ما پا دی تورا بدی سر وی اگر چانا میں وارے دل چی رسول اللہ مبارک وفات دے زب پوشا دا ما تورا پوشا یا غق نکو التجاری خلق التجاری حضرت ابو بکر صدیق پس اطلاع لارا اراغی تراغی نیغ پا رسول اللہ مبارک کوٹے دھننا جو سادر پہ حضرت جبریل اچولے ہو سادر اوچت کر اوچت ایک رسول اللہ مبارک پاسور پریوت کولے کر وا صفیہ وا خلیلہ تبت حیل و میت اے دماغ خوک مرگری اے دماغ کلی دوستا پا جن سخ کلی و پا مرگ سخشتے موہ نبوتو کتغنو پا تندیمان اخ کل کا او بار روات دا دا گل روزوان تقریبا لس بجے ٹیمو بار چروتنو عمر تاوی کین آغا نکین آستے دا پل تا محراب کیو دری دا ویلانے اوکو من کان یعبد محمدا فإن محمد قد مات نسوك دا پیغمبر علیہ السلام عبادت کی اگا وفات کی ومن كان يعبد الله فإنه إن الله حي لا يموت نسوك دا خدای عبادت کی انو خدای جمدین نمری وبعد آیاتو وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجد الله الشاكرين يا نبي كريم محمد صلى الله عليه وسلم الله رسول دي أغنى مخكم دير رسولان تلي دي دي بامري كده وفات شو تاسو بببندو واپس دي كفرتا بس خلق ويشو صحابہ و ادایت خو مخیر نازلو منگ ممانزک لستو خو یرشبے مو بس دولو خلق و ادایت بخلے لگیا دے وئی زمانو لو ایسا دماؤا لگا نوالا نا حضرت اینس وئی پکم عورت چھ رسول اللہ مبارک مدینے تراغی ہر شیر و خان ہو پکم عورت چھ رسول اللہ مبارک دنیا نا لار پیدا مگلا سنا لاداغر دا قبر پا خورو کے لیت پیتو چی ارس تیارو بیا غرانا نوا کم رانا چی با مگلی دا دا غروازم تیرا شدک جنادہ با دو دریو دریو کسانو کولا چاوے مدینی قبر مقبری تے قبرستان تے وڑو چاوے شام تے وڑو حضرت ابو بکر صدیق پہ ماد رسول اللہ مبارک نوری دلی چی کم زی خودے پیغمبر نساو استدغ زی والا خودے خوخ کری ام دلتے دفن کرو نو آغا زی نے بسترا مبارک آخوا کرلتے والا قبرو کر او دا چار شمبیش پیت دفن شو زکر دو دری دری قسمت لل او جنازہ بکول آخری جنازہ حضرت ابو بکر صدیق کرلی غسل والا حضرت عباس ورکلی تریو دا غزوی دی قسم او فضل ابن عباس اسامہ ابن زید دا و سرو انسوارو کی او کس و سرو دیوالا غسل ورکلے دی غسل چی ورکو وی جامی تی لری کو غسل ورکو کسرا دی جامو ورکو وی او غیبی آواز دا کوٹے دا گوٹ نراغی تی رسول اللہ مبارک سر بدا جامو سر لمبوی جامی بدا لرکوی یا جکل دفن شو یا شمبی پشپا
حضرت انس وی مونږ سره خورې واړولې بار روانو چاریا دې را سره وې حضرت فاطمه ولاړه وه مونږ لار کې ولاړه وه ما ته انس خوند دې درکه ډېر مړونه خوشحاله شو د خدای پر رسول هم خورې واړولې زمارونو مغل دالو درس دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تا اللہ رو لے گا دنیا پہ روخان شو سپور دا دمونگی ایمان و اسلام دا غید برکت دے دا دین دا غید برکت دے اللہ پہ دیر لوی گمراہی ختم کر لوی تیار پہ رب العالمین ختم کرا او بیا چې کله د هغې د دنیا نه ضرورت ختم شو الله ځان ته وبلو لا درې سه درې شپېته کالو په عمر کې دغرنګې مونږ به یو ځل د دنیا نه ځو د رسول الله مبارک نه خو الله لوی کار واخېست دغه له صحابو نه خو الله ډېر لوی کار واخېست مونږ به څوک وو مونږ نه به څه کېږي ای دنیا نه لاړل مونگ لبا سفارش کی انشاءاللہ اللہ دے غی سر مونگ او دے کوثر پا غاڑ ما دے مرگری کی مونگ با اللہ نا دا سوال کو چید آغا غرول دے شوی دین اللہ زمونگ نصیب کی و دا غدین اللہ زمونگ جن دا زمونگ مرگ نصیب و غرزو لے کی او دا غی دا سنت و اللہ پاک زمونگ اتباع و تابیداری نصیب